د قران په تلاوت هم کې د قران په غمانه او د قران په مبهوم باندې بزان اوم پوي او که بیمار شوی نو دا قران حکیم وایا پزان اوم چوب کوام د روحانی بیمارو د پارم علاج او د بدنی بیمارو د پارم علاج خو نن سبا زمون خلکو یقین نشته کنه که یو سړی ته وای چې بیمار یم ډاکټر لبه ورغلی وکنه په سر مې درد دی د سر د درد یو ګولۍ به دې خوړلې وکنه ډسپرین به دې اوبو کې اچولې وکنه مری مې خوږیږي انټي بایوټیک به دې خوړلې وکنه څوک هم دانه وایي چې ډاکټر لم ورشه خو جومات ته ورشه چې د جومات استاد هم در باندې لږ دم واچوي روحانی علاج موکا او بدنی علاج موکا الله به درله شفا درکړي قسم دی اغه بیماره چې لا علاج بیماره دی دا غي شفا رب العالمین اغه په قران کې خو دی دا دوالو جهان سردار مبارک باندې چې يهوديان او سحر وکم قران حکیم کې یو دو سورتون نازل کل الله قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس دا سحر دا پارا دم دی دا پاک پیغمبر مبارک نه پیغه سحر الله پاک ختم ک د دوالو جهان سردار مبارک په پیزان دمو یو ځل پاک پیغمبر مبارک مونږ کو نو لړم راغی رسول الله مبارک لی ټک ورک نو چې کله رسول الله مبارک اغه لړم مړ ک او مون سلام یو ګرځاو نو وی لعن الله العقرب الله دې په لړم باندې لعنت راولي نه مونږ گزار پری دی او نه غیر مونږ گزار نه پیغمبر او نه غیر پیغمبر خو بس ټک ول ورکی بیا د دوالو جهان سردار مبارک وی وی لګي وبر اله راوله او مال ګر اله راوله نو لګي مال ګکړه او اوبه یې کړي او هغه د مال ګي اوبه په زهرو د پاسه چولې او د اخیری صورتونه دا به د دوالو جهان سردار مبارک وی هغه زی به مګ د هغه زی نه هغه زهر وروتل علیه الصلاة والسلام خپل امت تو خولا چه داری ڈاکٹری علاج میو که مال گو بم ام استعمال کرده لیکن دم میو ام استعمال که اخیری صورتو نوی خود دوم را خبر دا چه مؤثر حقیقی با اللہ گنه جوڑون که اللہ ده دا بنوی چه زد دم جوڑ کلما یا تاوی جوڑ کلما وی نا جوڑون که سوکتے آواز را که کنه سوکتے په زورا څوک دی الله جوړونکی الله چې زو بس کم نو که زه تږیم او بوس کم زما دا تنده ختمی که زه اوږیم او ډوډۍ وخورم نو زما هغه لوږه ختمی نو په اوبو کې الله اثر پیدا کړی تنده ختمی په ډوډۍ کې الله پاک اثر پیدا کړی لوږه ختمی نو د الله په کلام کې هم اثر دی کنه اغه سره بیماری ختمیږي زما اوستا په خبرو کې باسری او د الله په کلام کې باسرنی یو سړی ته سم شخرا نو ته سړی ته خرو آیا تا ولا ډب نه دی ورکړي لاس ته ورل نه دی وړي دا غرنګ بزیړ شي دا غ د مخ په سور شي او خولې به تی روان شي الکه دا شکل دی ولی بدل شو دا خوله دا باندې ولې رااله دا مخ ته ولې تک سور شو ته غزان دې جنگ ته جوړ ک وای بچې دا خر دې چاته وې نو ستا هغه خر لپس واغه پورې خطې نه دی خو پاغه کې دوم را سرو ک چې دا غ شکل یې بدل ک نو چې دا الله کلام وې نورون هغه کې با سر نی خام خابه دا الله په کلام کې سری خو یقین غواړي او عقیده غواړي زاک سر دی خلق و تویم ویم گور قرآن نزان مستغنی کویم قرآن سر تعلق پیدا که قرآن باندی زان دموا اللہ بدر لشپا در کئی خو یقین با پچا باندی ساتو چی جوڑون که سوکتے اللہ جوڑون که یقین با زمان رونو دا پا اللہ باندی وی نو اللہ بر لشپا را کئی